এ মা সুরে পড়তুগা চলে লন্ডে কি শিষ্টা কনিষ্টা এ বলি সুরে ডির কাট দে বলি বরচ শিষ্টা কনিষ্টা বলি استانو قسم بر تا خورم دا نورځ ډیر دنه سړی بچي دا ور ټول ورځې نه کوته په گیفتینګ کوي والله ولي بره چی شيشته بره چی شي چاولې نه دا لري دلته مدا چاولې نه دا غنه لنګ زره ما منس کې نه کار مې چاولې دی و ولي اخا چاولې مې قسم دې نه منم ولي نه منم ورې زه تشناب ته سم لایب کو نه بینګ نو تشناب کې مونږ چې یو کو او تا ته اوس نه کار خیم صبر نه کار پیدا ما خبرې مګه دا کو نه خبرې ما سره خبرې داس خبر نه کته چې ول جرمنی ته راځم لګتا سره ملوي کوم بدل کوم داس کوم مګه څنګه ته سم جګاری در در د چي و دل دا وګورا اے کوند مورا چاره ته نه دې جنې څنګه وه چاته ما ته نه دی غې تا او دا د نورزی موبایل دی راکه چې څوک دی او کې کوم راکه ولې کوي او کې کوم وکې که زه وکې څوک دی؟ په دې کې ما سويڅوک نه. هالو. هالو. شکر دې ستاسو واغانې دي. او دا هو وټه؟ او زېما. یو راځو وټه کا. پتا مې ده. اني اې ودرېګه خبر ته دین ورزیا غولې زکه ته تار ټایم څنګه ونه وای. لا نه څه دا خبر مکو ته د سړي نو ورته پیژ نه وادر زنګونه ته وای تا د ټیم د شپې خلک چا د شپې د شپې په رنګ چې تاسو سره خبرې کولای ته موږ نو زه پیژ نه غالب ای والله د ټیم کی گرفرند خلکو ته زنګونه وای د ټیم کی څوک چا ته زنګ وای کنه نور زین منم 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 ایمونه دې نه دا امید شته د هم د کس کرون وحال ده دا سمبای ده کنه سمبای Não sei se você está agora, não sei. Lávio, lávio, não está no manano. Mam, mute, com minha mute, que a Nurzai está aí, eu acabei com... Nurzai, sombai? Não sei, não sei. لابي نو نسې ولکم کوم ډیر شو لابي لابي برو بیگ لاب بیگ ریسپیکټ لابي برو والله ته اخو دې خو له ولې وویل چې جرمني ته راځه زم زم جرمني ته زم یو څورج بعد زم د خیر ان شاء الله هلته اړو ما هغه چکر ته چې وی هغه مونږ په چکر زنور زه ها ان چکر باندې خلک ځګی ته شوی ته چکر مړه ته صحیح وي یار کم ځای خې جرمني ځي چې په چکر باندې سړی د کور نه وځي هولیډي هولیډي باندې زو چې شي هولیډي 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 خالیډي او خالیډي خالیډي نو هولیډي ما سره ځې نه هولیډي کې سورې پرتګ می مچولې مړه دې چې دونه غټه سولا ده او ګورې ما ته نور ځای مکه ولا سړی بچې اے نور ځای سومبای اسی باندې نه کوم ترا ترا اے نورځه نه سوارم کوي ا ما ته معلوم ده ایو ما خپل داس نه خاص دا وس چا په شوندانه کیشری دا وس چا په خله کیشری دی نورځای نه دا وس چا په خله کیشری دی نه سواری نورځای نه سواری نورځای سوار وړي وای نورځای نورځای دا دوستان دا وس دا په خله کی پراته دی وای نورځای پر نورځای تا وای پینځه سو پینځه پنځوس دا کنه سوار دی اته ګورو چې خپل کشیل دی پر ماته ونه تل بس خپل کشی پیته عبد الله چې نسوار کې دی په ځان به نه وادي د غول کموټ کې نه کوي وادي ټاپ کې کوي نور ځای په قرآن سخت نسواری یې وای بل ته موږ نه خپل په شکل به دا کار وکړو ته نو روسته د نور ځای نوم زه چې شی وایم نسواری سومبای نسواری دا له سړي نور دا وس نور ځي سره خو دې ګپ لري کړې ده شخصي کې انده چې ګپ لري لګي تاري خو دې وای دا شخصي کې خبره قسم قرآن قسم کاګه ما دا سره خبره کړې ده وعليكم السلام قسم ورک دې ته چې زه دې سره خبرې کوم په کاناډا کې قسم ما دې پر شخصي کې دې ګپ لګوي مې سره خبرې کوم
ولي تا ته معلوم ده چې زه دروغ نه یم. اوکي لا قربان، لا خو دروغ نه یم، ته ولې شخصي دي؟ شنو دروغ وای؟ پری اے قرآن قرآن ته ووهي؟ اسانه چې مسیج نه ته کړي شخصي کی؟ او والله قرآن دی ووهي ولې دی دروغ یې؟ وی خیال ته ودرېږي مسیج وختره حسین چې کوم جنې باندې مزله ورځي تل مواد رزله کې دونه لا تا دروغ یې دا قرآن ولې ته دا قرآن نه پېژنې؟ اے عبد الله ته یو مسیج کوی په کومه خله نسوار اچې نه به شي کولې ته چا وې دل په نورځي ته ونه خپل په خله کې پراتې شو نه نه بوت نه مر کني دا اے نورځي ولا چې زه تا پرې دم ها قرآن ته وې په خله کې چا پراتې ولا کدم نه ولې ته باندې ته بار لري او بس قسم کوم ته به ایتو اعتبار نه خرابوم بس سمه ده په ادوار ادوار کې مونږ ونه غې نور بکیږي اے دومره یار دې پر تو کې مزنګون باندې راو دې قران ځان نه لبه ښکاری عزت می ښکاری ولې خدای کنه هسه بولم پهل د سټایل دا ثواب ته په سټایل کې کونه ورکې اوکي ولې زړه سکون دی وشو نا او جنیز دین ما سره ملاو شي بس ته خو جرمنی ته ځې مقطر علی بیخی زمانه یاسمین هم سم شیده کورن دیو دنه نه ځان دې تیار کړو کورن نه ما کرا دی ولا لجن کې ځان تیار کې اسلامي تخنیک یو اے نن مې ورور زنګ راوالي شرته وای قسم په خوده چې مور مې ناسته او شرته وای ښا وی په لایل محمد رسول الله چې مون خلکو ته قران قسم کړو چې ولی به وسه پوری نشو زنا به نه کړی مور مې ناسته نه تا کړی قسم قرآن دې نه تیر کړو بل قرآن نو ته ویلې وادې دې مالی او دوه دوه می والي دي نور می چم نه دکړي او صفه خبرې به کوند خو دې نه پړم قیلون نه نه دې چرس می یو دوه دوه والي اغه می دې زنه نو تیر کړي اسه پره کې ناس ملکانو سره مسافرې نه کنه دې ته خو نورځي خو نه چې لکه نسوار به واچوي نه نور نه قیلون می کله کله سکلو وادي دې اغه مان دې خو اے یو دود میواله کنه بیا رمن سر ګرځیدل او مال بوتل وی بوتل شي ډرینک مرتخ اشته اے نورځای دبل دې ولي ته دې ولي استو مو بمنس کې دا ډیر غلط غلط ته دې ژوند مرګ ته ځان بهتره هر څه کوي دروغ مې وې ځکه چې هم خوده ته ملامت شم رسول ته ملامت شو بنده ته ملامت شي چې سړي کړي وای صفه خبره کوي کڅوک ما باندې ثبوت وکړو چې ما بوتل یو کترا نه دا خبرې مې یادوې خیر پرې دې دلې ونه د نور دې قرآن ته وای نورځای بس نورځي غپ لګو یار دغه خوده پاګي ما ته خو یو کس وویل چې دې ته هغه خبر نه کنه دا ما غپ نه اوسه اوسه غپ منی اوسه اورم قربان زما سره چې ته راته چې نه سوار کوي لسه ته ونه وای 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 سم بچا خوان کوي ماشاء اللہ نور زم میک اپ کوم یار بیگان شونډی دې سری وی دا ولی پیغام سٹرنگز کڑے ہوا درے د شونډه می دسی سری وی ما مارا تا ویلی چا سره د ټچ کړي دي د دې انسان ہوا درے ما مارا کی کم دا کسه توګه کوي وران می کې چا ګو ته کافری یار کوم کړي می ولا ولی تکسا نصیب دلته ما ته لیکي چې نور زه ته وایا مو وای ورته مو وای لاړ نه نه اوس چې لاړ نه لا اوکی کینګ نور خبرې نه درځي به تاسو سمبای او سمبای دي شروع کړی نه ته چې شغل چې په لایف کې نور خبرې هم ته وکم از اوسې زه غواړم تاسو سره د مینی خبرې کوم نور خبرې هو نه کوم کوونه کوونه خبرې مینی دي کړی ها څه زده کوم نو کم غوړې چیز ما سره خبر به وکړي بیا جرمني مرمني دی خو اخوا ته لوړ بنش نه پر راځي خو هغه دې کنه بیا نکیږي نو چې ما ته تا کال وکړو زم ولې مو فون نه دی وچتول زما لګیوم کاش سره خبرې کولې
نصیب من نه قربان مرم ټول نه شي لیکي دوستانو نورستان ویلکم کرما فرانسه کې خو زه هر ورځ ټاپ ونیم دوستانو د ستاسو د برکته دوگو کنا زمین محبت خبری ماما سلا خوله چینگی وا دیوری در بخوی سم نیم خبر ده چیش پا ارا بانده خبر نی ده مینی محبت بارو کی خو سامدو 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 خو نمی دیزدنو سامدو خورا تیزده بلکل تا تا ندازد نیتا ولی زده چه سر میلاو شد شب ایزده کیم نمون وایم چه اون جویسی جینه سر میلاو شده ده سلاب هم موشی اوزا بر من جینه سر نیم میلاو شیوی زه رازم کنه لا بیو دوستا زاتا چه رازی من بانی بوا داری دونه دونه تیغی ولاری کستم رازم بلا خب ما تا نده مالم چه سه تایم رازم دلتا ایمال اگزر کارو نده دونه سی ناچو دوستایی نه تو اچوی زه چه شو یو سایل با اچوی تو نه دیر منه نکروانه لابی برو خدا چیه دیه تو بیا ونه منی او سای منگ ده سار در ایست واسه پوری چشم ندی خوالی دی سوری لابی دستانو منه نه لابی برو که زه حال تو هم کنم ما تال پر دو دی پخوالا تو ده توسو گرده ده جنکو شیر علی گیا دا اوسوی تا ولیگا با برو لابی و دوستانو مننه بیگ لب بیگ ریسپیک اللہ دی طول دا سلور نیم سو وکال عمر ورکی دی ایمان سرا بیگ لب بیگ ریسپیک او کده ساکی لابی و دوستانو مننه ولی ما دا سپیشل ہوایا لب یو بیگ ریسپیکت اے اس میں کمنٹیز دا کڑے ہر سڑی تے لیکم آل تے چھو وائی سویم کنا بیگ لب بیگ ریسپیک والا چھتی نرخت ہے والا زمان سیز ولی تو انگریزی اس دا کھا نا پرانسوی اس دا کھو میں یار انگریزی را دا نور خوان نرا کھا خپلا جبا اس دا کھا باید خپلا جبا دا سی آئی جی مورو نئی جبا دا قرآن بزنی تنا کو جیلا لابیو کنگ نورزائی دا دی جنی سنم دیک اے دا سنے کوئین مستانی او کوئین مستانی تام تصویر بدل کرے مخی بل تصویر صحیح ستا تمیگی کوئین نورستانی مستانی کوئین مستانی لابی ایم آر والا که کلیوارا تا چلی وانا شوی که ساساب دی خراب شیوی دی دا دی جنگو شیماتا ولی را لیگی تا او سای دی علکانو دا معنا دا چی تسما جنگی واد دیری دی تال جنگی رازی و بیتا دنتشی زی رازی خوالا دی نرازی سوی دیم جو ٹکی دیتا ہوئی مرسی دیتا نورزائی تخواہی دولا ہے عبداللہ سیرگٹس کی سیدہ دسی چلو کنا مریضو دلتا منگ ناس خو بے پریخ او دو اسی بیس کی کلا چے دلتا ہو ڈاکٹر رو تایو دلتا دوین اولٹای وکڑے کنا زلائی پوم دونا خلکو تا مووالی چی خیر دوستانو دعاگانی وکی چی اللہ مخوشحال و عباد لر طول دعاگانی وکی دا الٹے وکڑے لکاشو سر لاڑو خو سبن تلای بن کوٹول اور پسلاڑو تہ شپے چ درے ب چلورو بجو کرتے سر ذلیل ول لاند ڈاکٹر رتوی ک تخپل صحت غواڑی دا سرگٹ پرے دا موتل برو خو پرے دا کنا دور زی پرے ہلے پدری مرزی بے شروع کی نسواری ہو شروع کی اوزی نسوارم شروع ہدر سڑی زوی دی ودت سڑی چھی کلا نسواری مانی بس خو من گستا صحت غواڑو من گستا سوادری پ دغه نشین اول ټول غادر جم دون مکو جی تاسو بسان تبا کی اگر من بول رور پر ریڈ بول راوڑی دلے والا کبیدر ریڈ بول او دیشی اور ازی لس ریڈ بول اس کی اسی زلائی بندوم پا اللہ دی سپارم خودی دی خوشحال و عباد اللہ خودی پاک دی سلو نیم سا وکال عمر در کی دی ایمان سر شنڈی دی خوادی خواکی گی وادر دی والی بلاز رخ نیگی اللہ فامان خدای فامان والی دوستانو بیگ لب بیگ ریسپیک ټولو ته خوش پغواړه مخ دې دی وکي چې خپشوي نیو وادر کم نیمه زیاته خبر راغلی بخشش کوي وادر د بیا د سبالې دوه په هیله بیگ لب بیگ ریسپیک نن شل منٹ دا پاس پیر عالم لائف لاویو درے گھنٹے لاویو دا ٹول دوستانو نا مننا اللہ پامان بگ لب